له کرونا وایروس سره د ټرمپ د مبارزې په شمول د ولسمشر د روغتیا په تړاو یو لړ شیان ناڅرګند دي. آیا دغه ناروغي چې د کرونا وایروس له کبله رامنځته شوې د نوامبر له ټاکنو نه مخکې به ټاکنیزې منډې تړلې اغېزمنې کړي؟ د جان هاپکنز پوهنتون د موندنو له مخې په ټوله نړۍ کې څه باندې 15 میلیونه خلک په کرونا وایروس اخته شوي دي. ولسمشر د یکشنبې په شپه له روغتون نه یوه ویډیو خپره کړه او ویل چې نه یوازې د ځان بلکې د نورو د سلامتیا لپاره هم مبارزه کوي. یو څه دي چې راپېښ شوي په نړۍ کې میلیونونو نورو کسانو ته هم ورپېښ شوي دي. زه د هغوی لپاره مبارزه کوم، نه یوازې په امریکا کې بلکې په ټوله نړۍ کې د هغوی لپاره مبارزه کوم. موږ به کرونا وایروس ته او یا هر هغه څه چې تاسو بولئ ماتې ورکړو. د ولسمشر ډاکټرانو د یکشنبې په ورځ ویل چې دوی ټرمپ ته د اگزامتازون درمل ورکړي او کېدای شي هغه تر دوشنبې ورځې پورې بیرته سپینې ماڼۍ ته ور وګرځي. ولسمشر په داسې وخت کې په کرونا وایروس اخته شو چې هغه او انتخاباتي سیالي جو بایدن د کمپاینونو وروستۍ څلور اونۍ پیل کړي دي. بایدن ویلي په کرونا وایروس د ولسمشر له اخته کېدو وروستۍ د هغه پر ضد منفي تبلیغاتي اعلانونه درولي دي. له مهالویش سره سم به د نوماندانو د مرستیالانو مایک پینس او کاملا هاریس مناظره د چهارشنبې په ماښام ترسره شي. په ګڼو ملي نظر پوښتنو کې راغلي چې بایدن تر ټرمپ مخکې ده. د ولسمشر روغتیايي وضعیت به د کمپاینونو پاتې څونې څنګه بدلې کړي؟ دا د سیاست کومه پوښتنه نه ده، دا د متحدو ایالتونو د ولسمشر پوښتنه ده چې هر څومره ژر چې ممکن وي بیرته کاملا روغ شي. هغه څه چې زموږ کمپاین پورې اړه نیسي، موږ به د جو بایدن د رهبرۍ د څرنګوالي، د هغه د تجربې، د هغه د خاصې وړتیا چې هیواد متحد کړي، ګډ تفاهم، د اجماع د موندلو او د کارونو د پرمخ بیولو لپاره خپل کار ته دوام ورکړو. د ټرمپ د کمپاین یو جګپوړي سلاکار جیسن میلر ویلي چې ولسمشر زیات احتیاطي تدابیر نیولي او له کرونا وایروس سره په مبارزه کې خپل رهبری ثابته کړې ده. همدارنګه موږ جو بایدن وینو، مطلب به دا دی چې موږ باقي خپل ټول عمر په خپل زیرخانه کې ایسارېدلی نه شو. موږ باید ووځو او خپل ژوند وکړو، واکسین جوړ کړو، زیاتو مالجو ته انکشاف ورکړو او ماتې ورکړو. یو جمهوریت غوښتونکي سټراتیجیست الستی وارد وایي دا به د ولسمشر ټرمپ لپاره ښایي یو فرصت وي څو هغه رای ورکوونکو ته خپل پیغام ورسوي کوم چې تر اوسه د خپل رای د کارولو په اړه فیصله نه ده کړې. هغه باید دغه رای ورکوونکو ته چې تر اوسه یې فیصله نه ده کړې مراجعه وکړي. له ډېر مشفقې لهجې سره د دغې وبا د جدیت منل به یقینا د هغو کسانو نظر بدل کړي چې تر اوسه یې خپله فیصله نه ده کړې. یو څه یقیني دي، هیڅوک نه پوهیږي چې د سپینې ماڼۍ د ګټلو پر سر له منازعې ډکې مبارزې کې به نور څه راپېښېږي.